حکومت خلاف ہو پدی کی دا کتا سلو خوان در کینو لکا آغی تا بورشی دا یو مصرا چنو پاکستان پا ہر تقریر کیا دوا زان لبوس خکی پی دا ڈالر رو ڈکوا اسی کرزوا عمران اسی کرزوا تچی امریکی تا دانی برگ غوا دی لنگ شوا ستا پا کی مزیش ویچی پا منگ دنیا تنگ شوا سنگ پا قلار دی کشمیر مودی تا پری خودو سر دی پا آسان دو مودی پا خبو کی کی خودو ٹرمپ دی زان لیار کو کشمیر دی دی نزار کو تا دا کشمیری اولس بچے ازار ازار کو نو سچی دی بزلو دو زلغل دی خلی لراغے خبل کشمیر با عمر کی دا حل دی خلی لراغے سنگ جی مشتاق احمد خان سے ہوئی دا خبر دا نور دی چا مورا بس خپل ډنګوا اوسی ګرځوا عمران اوسی ګرځوا نه نه بیا نه بیا نه پوره کیږي دا قائد انقلاب نور نور دی چې ما اور بس خپل ډنګوا اوسی ګرځوا عمران اوسی ګرځوا او خزې نر قوای بنگلا چا وتاویګا نوې پاکستان دې په چورلک خو مشرمېګا او هر بچے بچے دی وطن دی قرضدار کو وی اول کے سچ ہر یو تن دی قرضدار کو تا پتہ نشتر لوگا تن دا اوکرانی دا خلق چی بچی خرسے اخر مسلمان دا وڑی جی نے وڑی سچ سب بنا رسول دا دل تا دا غریب زندگی دا تیرے دول دا ستا دا مدینے دا ریاست خود اگا حال دے سکا خود کشی کوی غریب چی سم کنگال دے نو موج کے وزیران ساتا غریب پازابا وا اوسی کرزوا عمران اوسی کرزوا او بل نظر دے چیز خدا منن دے اندو مال چی پامبران خری مستا سر پرسوار پاکستان خری بس کم وړلې د خسرو د ترین د سره زار کړه خلک د چینو پسې ته پوره خوارو زار کړه ته د ډبل شان او یو څوک ته سې وایې درې ځله په میاشت کې پټرول ګران په اووا وایې تا د قادیانانو سره کلکه یاري وکړه تا د اسیا په سر د تلو سودا بازی وکړه ستا غلام سرور پی آئی ای لپری خواهلے دے ہر بچے دے سٹیل مل دا مزدور لوگی وحلے دے نستا وزیر ممبر دل تا بلا او خان پا بڑا کرو تولو پا شریک پا بیا بیا او خان پا بڑا کرو نو ہر وزیر توائے سر سرے کی ٹولاوا او سی گرزوا عمران او سی گرزوا او ہر وزیر توائے چی فریب کوا دوکا کوا غلا کوا رشوت اخلا کرپشن او ڈاکا کوا ستا دا پنزوس ٹولو نو کرونا ہوا ہوتا ستا دا پنزوس لکا کورکونا ہوا ہوتا خرات معلومی دا اخنی دخت زیاد دے خرات معلومی دا اخنی دخت زیاد دے ستا پا حکومت کی دا غریب بچے میراد دے تب از لکی وائی چی مامون دا بیا دی مون دا تب از لکی وائی چی مامون دا بیا دی مون دا تخت بلندن تا چی عوام بیادر کی پون دا نو چا در تا وائن سلدہ پا سفر خیجوا اوسی کرزوا عمران اوسی کرزوا آخری بات چی دا تیم مختصر دے نو خلق داسی وائی چی کرشت لخو پاست لگی زکا چی ماشتو خوا میشا پخل پاست لگی خصو کم نمستو سو کی دارائی لپی شولنی سی یو چی پا آوائی شی پری بیا پا ورشولنی سی ستا پا حکومت کی ہوگی تکی مزدو نیوز جاری کمان دزوالیو تا دا شرافت دا سیاست جنازه او ویستا تا دا امانت و دیانت جنازه او ویستا ستا مثال دا خراری و دا یو دست سر لاری تا مر بیا پا کم استر بود برا نواری تا دیر و اسمتون دا وڑو بچو نوٹری دی بیا یه دا حق درنگ پا آغا زیبان دی وجری دی نو مر دا سی کرزوان